السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمندو، مونږ به نن تاسو ته د ماشوم د ژړا دپاره یو بهترین عمل ذکر کوو. خو د هغې نه وړاندې که چېرته تاسو زموږ په چینل باندې نوي یې، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ. بعضې ماشومان خو د څو وجوهاتو د وجې نه جاړي، لکه مثال په طور باندې د څه بیمارۍ د وجې نه، یا چې کوم دی خېټه کې درد وي، یا غوږ باندې درد وي، یا نور داسې څه بیمارۍ وي ورته په هغې کې هغه ته تکلیف وي. او بعضې ماشومان داسې چې هغه سیرولي وي، یا چې کوم دی هغه باندې څه اثر وي، نو هغه بیا په ډاکټرانو باندې نه ټیک کېږي. د هغې لپاره موږ تاسو ته یو مجرب عمل ذکر کوو. د باتو په شکل کې 3 باتې به جوړول وي، او هغه 3 باتې به ماشومانو ته لوګي کول وي. په هغې کې مونږ دا نقشه جوړه کړې ده، 15 کرله چې کوم دی په لنډوالي باندې او 4 په اوږدوالي باندې. په دې نقشې کې چې کوم دی څه عادات او حروف دي، په هغې سره انشاءالله مونږ تاسو ته هغه نقشه جوړو. دې نقشې ته په غور سره وګورئ. په دغه طریقې سره به دا نقشه جوړه کړي. اول کور چې کوم دی په هغې کې به 1 کرله داسې راکاږي، بیا چې کوم دی ورپسې کوم دی هغې کې به 2 کرلې راکاږي، او بیا چې هغې پسې 3 دی نو هغې کې به 3 راکاږي. دا 3 کرلې چې م راکاږلي، نو بیا به په دې کې ست په شکل باندې د عربۍ چې کوم ست دی هقسې یو پکې 4م کور کې ولیکئ. بیا چې کوم دی لاندې د دې نه 2مه خانه ده، په هغې کې به په دې لومبي 3 کورونو کې 3 کرلې راکاږي. دا 3 کرلې شوې. 2م کې به هم 3 کرلې راکاږي، او په 3م کې به هم 3 کرلې راکاږي، او 4م کور چې دی په دې کې به 6 راکاږي. په دې طریقې سره دا زه چې څنګه لګیا یم دقسې طریقې سره دا 2 خانې پوره شوې. 3مه خانه چې ده په لومبي کې به 3 کرلې راکاږي، 2م کې چې کوم دی په دې کې به 8 کرلې راکاږي. خو په دې طریقې سره 2 دې ځای کې شوې، 2 پسې بیا دې ځای کې شوې، او دلته به د دې د 2مې د پاسه 9 ولیکئ، 9 عربۍ 9، او بیا چې کوم دی 2 دلته شوې، او 2 بیا دلته شوې، دا 8 شوې. ورپسې به هم بیا 3 کرلې راکاږي 3مه خانه کې، او 4مه خانه کې به هم 3 کرلې راکاږي. دا ټوټل چې کوم دی 12 خانې دي. په دې طریقې سره به دا نقشه جوړه کړئ، او دا الفاظ به ورته لاندې خامخا لیکئ: ارسن، بیا برسن، بیا ارکن، دا د فارسي الفاظ دي، بیا برگن، اودیسیزم. دا نقشه دا به دقسې 3 نقشې واچوئ، او یعنی مطلب دا چې 3 باتې به شي. نو ماشوم ته به 3 ټیمه چې کوم دی دغه 3 باتې په پوزه کې لوګي کوي. باتې ته به اور ورته کړي، هغه به مړ کړي. چې کله لوګي شروع کړي د ماشوم پوزې ته به ونیسي، او داسې په قلار پوکې به ورکړي چې هغه پوزې ته دا لوګي ورسي. انشاءالله په دې سره به د ماشوم ژړا بالکل ختمه شي. دا عمل ما په خپله باندې چې کوم دی څو ماشومانو ته کړی دی، او الله جل شانه د دې عمل په برکت سره ماشومان ټیک ټاک کړي دي.